السلام علیکم پختنو امید لرم چې تاسو ټول بخیر او خوشاله وای یو نوی ویډیو او یو نوی ولاګ راځي چې نن یو بل ویډیو جوړ کو اس پتره ته نیچه چې نن به ویډیو کې څه کو فی الحال کوم مارکیټ ته روان یم تاسو ته وځم مارکیټ مو پین نو راځي مارکیټ درته مخه روزو کې ما سپخین ته کې خلک دومره خپي بيخي زو ته په خلک نه راوځي دومره خاموشي ته و غره او کوڅه کې بيخي خاموشي ده یو کس پکې نشته دی مرا لا دے خیرو کی روزے بس گئی تیری گی مودا ہوگر اس پاکستان کسی بارانو شی گنا ماتا اس تہر ویڈیو کی ویلی چی لا خوبا پکی با پاکستان کی دا ہوگر لا کوئی گو جسا پکی گی چر تا بس بارانو شی داری گو برا جمع شی داری جمع کی گی اس تو زبو ورے گنا در تا پار کنی خیمی مارکیٹ دیر خیستا پار پیار تا دی جی دا مارکیٹ پارک ماشاءاللہ دیر خستے جو کھڑے خلق پکی ناس دی بودھاگان پکی ناس دی یہ ٹیم کی بکی داو گورے تبردہ سے جو کھڑے مکسیر کرالو گورو جو مارکیٹ کے سار دانی رو جدا تکو بھردانی نا دکھیرا تبرو کا تکو سے کون سے سار دانی راځي چې تراویو کو تاسو ته لارم قائم پدې چې څنګه لار ده دا لایټونه په خراب دي راځي چې تراویو کو تراونه پس په انشاء الله بیا بل نور ویډیو جوړو دا چې ما تر اورسو دې هو سو تر اورو نه شو تراویو پر کوم څه چې شو دا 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 کوم څه چې شو او جی تراویو مکڑے منجمو مکڑو دا خیرہ اور امید دائیں تاسو بدا ویڈیو لائک ہے شیئر کے اندازے ویڈیو اینڈ دے اللہ حافظ